السلام علیکم ناظرین، زه یم فرمان الله ملیزی. ګرانو کتونکو، دا وخت د الکوزی فاونډیشن نائب صدر شفیع الله خان الکوزی صاحب زموږ سره موجود دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمان الله صاحب، ستا او ستا د ټیم ډېره شکریه ادا کوو. شفیع الله صاحب، د چمن د پرلک په حواله سره ته ووایې که چیرې موږ ته وګورو دننه سم میاشت یو نیم میاشت مخکې تا خپلو کتونکو دغه وویل چې تا ول دا کوم خانان ملکان چې دي دا ورته د دوکه درکوي، دا تا ته څنګه معلومه شول؟ فرمان الله صاحب، خبره خو داسې ده چې لږ د تاریخ په اوږدو کې ولاړ شو. همیشه زموږ په معاشره کې چې کوم غلط کردار ادا کړی دی هغه خانانو، ملکانو، نوابانو، سردارانو، دا میر چودري، دا کوم چې د انګریز تنخواخواره تېر سوي دي، دا داسې معتبره خلک نه دي تېر سوي. زموږ په پښتنه معاشره کې دې ته یو داسې تاثر کول کېږي چې باید دا یو ډېر معتبره د یو غټ خاندان خلک دي. حقیقت داسې نه دی. حقیقت داسې عام لکه څنګه چې عام خاندانونه دي، دا هم هغه چې خاندان دي صرف د هغو نیکهګان چې دي هغو د انګریز لپاره کارونه کړي دي. همیشه په ډیورن لاین کې د هغه در مخه چې په 1857 کې کوم انګریزان چې پر کوم ځای به یې پته کول، نو بیا به دا خلک به مخ ته ورته ودرېدل، نه به یې پرېښول. نو دوی به راولاړ شول چې کوم سړی به مشر وټاکي، هغه چې به ورغلي و انګریز له، هغه به ورته ویل چې بایي ستا څه مسله ده، دلته به ورته دا خپله مځکه واخله، دلته خپله سبزیکاري و دا کوه، دا نور خلک ته کنټرول کړه. نو دا خاندان یو به خان کی، یو به ملک کی، یو به نواب کی، یو به سردار کی. دا هغه وخت دا پدري خانان چې ورته وایي هغه خلک دي. یو د اوس پای خانان دي چې هغه د موجوده اسټبلیشمنټ سره یو ځای دي. نو د پرلت خلک به خامخا دوکه خوري چې ورله راځي چې بایي زه به ستا دپاره دا وکړم، زه به ستا دپاره هغه وکړم. دوی چې کولی دوی به په هغه شپو کې د ډیورن لاین چې دا کم تار جاردي په دې وخت کې به دوی درېدلي وی. نو ځکه دا خلک ما په هغه شپو کې غوثلا ته هم ویلي ول چې د دې خلکو خبرې سنجیده مه اخه، دا خلک دوکه درکوي. نن هغه خلکو خپل سیاسي کمپین پر وچلاوئ، ولاړل خپلو الیکشنو له، هر یو پر خپل سیټ باندې جنګ دی. پرلت پاته دی، د پرلت د ناکامه کېدو کوشش هم کوي. که موږ ته وګورو غوثلا به مخته کم لایعمل کې ستا د نظره څه؟ یاره چونکې زه نه یم ورغلی چې پرلت له خو زموږ ذمهواري ول چې موږ ورغلي وي، موږ د هغو سره خپل فکر، د هغو سره موږ اظهار همدردي کړی وي چې بهی موږ د سره ولاړ یو. مخته د لغړي اتحاد و چې کوم مشران دي، یا مولیمنان دي، یا عبدالخالق سني دي، یا دا نور کوم مشران دي ورسره دي، د دې څه زه دا درخواست کوم چې بهی په هېچ هم اعتماد مه کوئ. خپله چستي کومه کمیټۍ ده درې ځایه پورې به ورسوئ، مګر سیاسیان چې دي هغه در خپل سیټه پورې، در خپل الیکشن پورې محدوده دي. که سم نه که یا ستا غم اخیستی دي یا زما غم اخیستی دي. بلکل. زموږ کتونکو ته یا د پښتون حکومت ته یو پیغام لري؟ پښتانه قام ته دا وایم چې ورور هر یو خپل همت کوئ، مه په خان پسې ځغلئ، مه نواب پسې، مه په سردار پسې، مه په ملک پسې، مه په بله پسې. د خپلو مټو زور استعمال کړئ، تعلیم وکړئ، پر مخ راسئ. انشاءالله که خدای کول خپل مستقبل مې ډېر روښانه وي. خوشحاله اوسئ، آباد اوسئ. سلام علیکم. مننه کور ودان، ډېره مننه. دا وخت فرمان الله ملیزی ته اجازت راکړئ. کور ودان. مهرباني.